شیخ صاحب کوم جوګورو قران مجید کې چل رب العالمین کوم نعمتونه ذکر کړې دي په هغه کې یو د امن نعمت ذکر کړې دي بلکې قریش المبارک هم فرمایي چې الذي اطعمهم من جوع وامنهم من خوف اوس که موږ د پښتون ماشرہ موږ ګورو په دې کې ځنی وخت د دې شډې کمې محسوسې شي او شریعت یو کامل دین دی دي. تدې کم د اسباب دې چپاغه باندې په یو ماشه را کې امن راتللی <سؤال> ايس یو غټ سبب چلله سورت الله په قران کې ذکر کړي دي الذين امنوا ولم يلبسوا ايمانهم بظلم هغه خلک چې ایمان را وړي دي یعنی توحید پکې پوره دي ولم يلبسوا ايمانهم بظلم او به داخبل ایمان نه دي ګړورت کړي د ظلم سره د توحید او ظلم مطلب شرک یعنی توحید سره شرک نه دي ګړورت کړي اولئک لهم الامن وهم مهتدون الله وي دخلک لز امن ورکو او د دې تفسیر په حدیثونو کې د څرګندې چیلته د ظلم نه مراد شرک دی نو د دې خبره واضح شوه چې کوم معاشره کې شرکی هغه معاشره امن نه او شرک ستوي یعنی د الله سره مخلوقات شریک کول په بندگی کې په عبادتو کې هر قسمه عبادت دی د قبرونو لټله د دې ته سجده لګول د قبرونو ولا تر مدد شویل د غوې د پاره نظراني مانختی کول دویم سبب چې کوم لسون ته ذکر کړي الله سبحانه وتعالى په دی سوره النحل کې په دی اخرین آیتونو کې دی یو کلی مثال ذکر کړی الله ایز بیانوم دی یو کلی مثال كانت امينه مطمئنه چې دی کلی کې امن او خم مطمئن یاتيها رزقها رغدا من كل مكان او ده هر طرفنه دی لچیدنو پراخ خريز خبرات فكفرت بنعم الله نو د لده نعمتونو نه شکر وکړه فاذاقها الله لباس الجوع والخوف الابه ير وروسته او لوګه پر وروسته او کوم دی خپل ملک ته وګورو نو زموږ په ملک کې د وړې سیغې ټی مسالې لوګه او بد امني دا غي یو سبب ده نه شکر د لده نعمتونو شکر نه دا کول د دې د لاسه امن ختم شي بل درې مسله ده د شیخ حسن سب چې دې مسلمانانو تدبینه ولغړی چې ګوره د دې مسلمانانو د الله په نيز دی غټ مقام دی او حدیث کې درزي لزوال الدنیا اهون علی الله د ټولې دنیا چې ختم شي د الله په نيز د دې خبرې نه وړل دي چې یو سړی بی ګناه مسلمان مړ کی او قتل کی د الله سبحانه تعالی په خپل بندگانو باندې ډیر مهیند او الله سبحانه تعالی دا نغ وړی چې زموږ د بندگانو څوک پنه حق قتل کی نو یو د بدامني سبب دا دي چې موږ د یو بل <سؤال> حقوق نه پیژنو یو مسلمان رالګي شیخ حسن سب تاسو کو چې یعنی یو سره په میټرز مکه باندې په انچ مکه باندې لري یو بل وجني دا کم زی دین شي او څنګه امن راشي چې موږ یو بل ته ځګونه دومره بد دي چې په میټر مسله باندې په انچ مسله باندې موږ په یو بل بسټو فکر رالو دا مو شریط د اواخته پرې بد دي چې امن نشريتله چې سو پورې موږ د یو بل حقوق نه پیژندري او د مسلمانانو یو حق داده په یو بلباني چې د یو بل د وینو په خاصيتي وینو متولې چې یو بل بوجنی نه او رسول الله په حديث کوي وي د مقتل بده قیامت په اور زراشي او د خپل سر به په خپل ترخ کيني ولي او د قاتل به د ويختون نه ولي او د الله تربته به راکږي او الله تبوي وي سل هذا لما قتلني يا الذي قاتلني تبوسو چې زه وري وجره ز دې غرو نو ته دا ومه کم چې لګې دي په نه حق مسلمانانو وجي تاسو په سماله قانون پرز د الله په مخ کې سجب جواب ورکوي <applause>